نن غواړم د یوې بلې داسې موضوع په اړه وغږېږم چې زموږ په ټولنه کې ترې بلا جوړه شوې ده او هغه د پروټین پوډر یا وی پروټین دی. کله چې یو ځوان کور ته د پروټین ډبه یوسي کورنۍ یې داسې ډارېږي لکه کومه نشی توکي چې کور ته راوړي وي. هغوی فکر کوي چې دا پوډر پښتورګي خرابوي، د اولاد نه کېدو لامل کېږي یا بدن پړسوي. خو آیا دا رښتیا ده؟ راځئ چې په ساینسي ژبه وغږېږو. وی پروټین هیڅ جادو یا خطرناک کیمیاوي مواد نه دي. کله چې پنیر جوړېږي هغه اوبه چې ترې پاتې کېږي هغو ته ویل کېږي. ساینس پوهان همدغه د شیدو ووچوي او په پوډر یې بدلوي. نو په ساده ژبه پروټین یعنې د شیدو خلاصه. دا کومه پچکارۍ یا هورمون نه دی بلکې دا یوازې خواړه دي. دا هماغه څه دي چې په غوښه، هګیو او لوبیا کې هم شته، خو په پوډرو کې جذب په بدن کې ډېر تیز دی. تاسو ته به ډېرو خلکو ویلي وي چې دا پوډر مه خوره، ځیګر دې خرابوي. خو زه درته وایم چې دا یوازې یو بې ځایه تبلیغ دی. که تاسو یو روغ انسان یاست، پروټین ستاسو عضلات ترمیموي او د تمرین وروسته ستاسو د بدن درد کموي. خو دا سمه ده چې اصلي خواړه لکه غوښه او هګۍ تر هر څه غوره دي. خو پروټین د هغو کسانو لپاره یو اسانه لار ده چې نشي کولی په ورځ کې 5 ځله غوښه وخوري. موږ هره اونۍ په خپلو ټولو پاڼو کې د داسې حقایقو په اړه نوي موضوعات خپرو تر څو تاسو له درواغو وژغورو. نو له بې ځایه ویرې لاس واخلئ او په ساینس باور وکړئ. که غواړئ روغ او قوي پاتې شئ، زموږ پاڼه فالو کړئ او دا ویډیو له خپلو کورنیو او ملګرو سره شریکه کړئ تر څو هغوی هم په حقیقت پوه شي. مننه.